گرانو کتن کو السلام علیکم او ستړي مشه څنګه چې تاسو معلومه ده چې مونږ سټوډیو ته په خپل درنه مشاعره کې درنه مېلمانه چې کوم دی غره غواړو نن هم مونږ سره په زموږ په دې مشاعره کې درې درنه مېلمانه موجود دي زما ګست تاسو چې کوم درنه مېلمانه ناست دي دا به خپل تعارف تاسو سره په خپله باندې وکړي او د دوی نه مونږ چې کوم نن خسته او درنه شعرونه اورو نو زمونږ ډومبی چې کوم زمونږ شاعر دی ګلفام صاحب دا مونږ سره موجود دی دا ګلفام صاحب د دوی تخلص دی او دې سره خوا کې چې کوم دی زمونږ بل ډېر درون مېلمه موجود دی مېلما خپل تعارف دې په خپله باندې وکړه طارق دیوانه سی طارق دیوانه سی ما کتلی وو یو ځل ماما ولا دې دومره څخه ول خوړلی وو کنه بس کې دې کتلی یو مشاعره کې ولی هغه دا ګو هغه دا ګو ډبونه دیر شو یو دوه در باندې مام کړ غزل وو ښه جنگ مله کوي خبره ووره لاس خو لون ځای مو پیخې دا کوي ته به کو چرته ما نه ویلی دلی دا جی زمونگا ډیر خواږه او درنه میلمانه دی او دوی ډیر درنه شعرونه وایي خواږه شعرونه وایي نو زه وایم چې اول شروعات وکړو د کاکا جي نه بلکې کاکا جي به وروسته موقع ورکړو ورلا کاکا جي خو ده دی مړه پاسه بابا دا مشر دی لکه مړه مړه نو مشر دی نو دا د خوب ځای خونه دی لکه څنګه مړه دا د خوب ځای خونه دی مشر کاکا پاسه کاکا دا ولا پاسه کتاب دوران گزار میں دے کنا چې مو والی تبا وی کو چرتا پرنګ روډ غټي ټریلی واله سید جی بالکل موږ غوړو دا شیرا دا طارق دیوانه صاحب موکا بول دی لور کو زمو کشر دی جی ګلفام صاحب وېسته د خایز ګلو نډیر دی واه واه نو ما خو درې کتلون بد د شیر نه مخ کیم په وا کړی چې کله شیر ختم شي بیا وا کوا استاد جی ګورې خاطر می دلو خمو ته وای چې شیر ختم شي ته وای ګر موږ څه خبر شي ساو سره ورځ ریګولر شم چینج وېسته د خایز ګلو نډیر دی زبردست سلور زل پی مور والے مو دی کی گلان مر اڑ وی من کر غس چیلی نشتا چ خزل پی او دا دادا سنگ شیر وا حد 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 تد شیر پ مایار پی طارق سے حد د دی خخت تعارف در سرو کم وی دا سنگ تے طارق سے بیخ بلغه کمپلیٹ کی استاد جی ها استاد خایس گلو نڈیر دی او او وی جولے می تنگ د ما تا کور کی پ خزل غس کی چ می روڑ خزبر خزبر دیر خس سی ویل وس ها استاد جی او بل شیر دی ها وی نری باران دی ری باران دی نری باران دی او مخامخ را ته جانان دی وا او په چتری کې می سورې دی وا اوس بلون شمه مینه وا حد دی حد دی دا زما خپل درد دی بګی درد دا جی ولا دا زما خپل بل بالکل نو ته پته ده دا خوشاله کې جی بس ډیر څه شي کې ماشاء الله اسی ګلفام صاحب کتاب سره موږ پښتنو ګوج د شعر او شاعری سره تاسو دا لگاو دا شوق دا مینه مو څنګه پیدا شو دا خو استاد جی زمون په سلورم کې استادو غریب مون ته ډیره ګډي وډه دی مایک تاسو د आवाज کمزوري راځ دغه رنګ استاد جی په سلورم کې زمونږ یو استادو د سرکاري سکول کنه نو غریب ډیره ګډي وډه کنزلې کول نو بس مونږ ول دا غوسم شیرونه وي نو به دا غی نه پس استاد جی او خبره درته کومه سده مات کړه ولې دلته غوچا سروې نه دی ساتلې ولې د جوارو دانه و خلاصې نو بس غی نه پس بیا د شعر شو مستاجی ها او بیا به می د انګلیش خبر د چینه خبر او د داسه د امریکای خبرونو نه به می الپاز را واغه سوست به تی شعر جی وا حد مونږه طارق صاحب له دعوت ورکو طارق صاحب طارق دیوانه صاحب چغا شروع یو دنه بعد ګلفام صاحب د فرمان کاسکر صاحب پاک لمره متا سن لکشان دي ساورو ان شاء الله ان شاء الله دا یو شعر دی شکیلی خاصه لپاره الله ری خوشاله کا الله ری خوشاله شکیلی ته ولا ډاله کې ګلفام صاحب ته ډاله کا ګلفام صاحب دې کله شکیل دل تکم دی اوس د لبایکات ته پرې دا پرې زخه ده خیر دی خو شعر دی وې ته ما ته ګورا واه
او زبتا تا ګورما حد تما تا ګورو زبتا تا ګورما ته چینه زبچا تا ګورما وای وای استاجي والله استاجي د غره نه پېږې سشي د پانا ها یو بل شعر دی دا دوباره پکې ویلې شي کنه دوباره پکې نشته یره دوه ټیم را سره نشته قضا شعر نه دی بل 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 وې تما تا خندا او زبتا تا خندم وای ته جنین زبچا تا خندم وا ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه دی ډیر ښه دی ها بل یو بل شعر دی ها وې تما تا جاړه وا زبتا تا جاړم ډیر ښه دی وې ته جنین زبچا تا جاړم ها استاد یو خبره درته کومه وې تما تا ګوره ها او زبتا تا ګورم بالکل او چې دا خخته میرا وغه سنه به ما تا ګوريو نه بتا تا ګور وا وا ډیر ښه دی ډیر ښه دی ډیر ښه دی بابا بابا اډو سوینه صبره کی بابا دا سکار دی کنه بابا دا شی دی خبره درته کومه دا شاعری نه ده دی خلکو ته سم د ټانګي چل یاد کو دا خو د بډاګانو کار نه دی کنه دا د ځوانانو کار دی استاد جی یو خبره در تکومه کنه اوس خو مشایری صحیح نه دی وی د دې شته خو نه کداسي کنه صحیح شو سید خا استاد جی مونږ بدلته نه روان شو کنه وا سلور روزی بم سفر کو هغه هند ته بلاړو وا هغه بابا سنوم دی هغه ژوندیو گاندی دا گنده خبره مکه ولی گاندی پکې لاسو کم بابا ژوندیو زمونږ د علاقې بابا سو هغه چې ټانګه به ور سره خا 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 شمس شمس بابا یا دومه شمس بابا هغه ژوندیو واو نو اتور از لس روزی بم سفر کړو استاد جی وا شیر د پاره بم موسم ته غتل اس د شیر د تیار د چلته دی پاغه محفل کی ویلی انډیا کی ها سلور پینځه زله می ویلی او بیره باندې بینو لګیدو هغه خو وای دلته باندې بین نه لګیزا ها هغه نشم ویلی استاد جی سنسر بورډ ولدی والله وای دی اس یو سوټ کی ته خو وای هغه ډیر خراب ته کی استاد جی هغه د انډیا په باره کی دی ها حزر بیا پردا مزه بیا پردا بیا پردا استاد جی پدی یو شیر وی والله زه خو دې ستړی طارق صاحب طارق دیوانه صاحب دا یو شیر دی تا ته خزالي تا ته را ډالي یې کا وې تمہارا کرز راګه وا وا استاد جی مړه دا پاس هوا یا ولی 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 یار استاد جی نو وختینه نه څه تمہارا راکو او زه بداله در کوم استاد جی داسې شي جوړ یا خیر وا خو راکنا یا دا خو سره کنا دا د IMF IMF خبره پکې ده دا ملکی حالات بیان نه خکر زیاده خکر زیاده استاد جی تازه تازه یو شیر رالو ها زما دا پرې د خپل شیر زواله تی وای زيره وي زما ټیکټ ټیکټ جانانا وا زما ټیکټ ټیکټ جانانا او زه نامزد نامزد کیدم مسترد دکما وا هدا ډیر خبره ډیر خبره کی میو ډیر خبره بابا بابا دا شته بابا دا د کو وي بابا را پاسلو بابا په خیرونو بابا سنگ دی ژوند دی مبارک شه بیا بیا اوس مسکلې ده اوس پدې بابا نه کوم کور کو بابا دا شیر پکې ور جی بابا ارشاد مهرباني مهرباني علام خوشاله کجی بابا دا شیر نمخ کی ګوره د خخت ډب یاد ساته بابا ته سم ساته کنه یار چې مشر دینو دلته سکه خجومات ته دی لاړ شي کنه پرې دا کنه پرې مو کور د خجی را غوسه دي چې موږ څه دا د بابا راشو شپي یو شی دی تاسو ټول ته دالی خو دا دالی نمخ کی ته یو خبره کوم بچی ګوره بس دا شیر ته ویما او د کی غم دانه ما سره تیم نو خو در سر مې دا په 10 نمبر یک مال یو لیکلو ما وې چې تیم لا نه ځای نه شي کنه اچھی شیر سدارنگ دے وی نرے باران دے دا وقتی غالباً چھ ما خوب کے موری رو کنا خوتا غلط ہوئے رلو وی نرے باران دے او پاس پلوری ور وینا او دے جواری کن دیتا ولا دے سجی دا استے یما وا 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 استاجی وا وا یار خو کنا دیر خیست شیر و یو خبر در تکوم استاجی کسم در تپی خودم چھ دا وقتی ما پا اشنغری کې پریشکاو غتو بابا ډب ته ځل نه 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 چې د ریشکی شیرونه به مونږ ته نوې بابا بابا چې کې د ریشکی شیرونه به مونږ ته نوې بابا غوړې او کنه والي صحیح ده صحیح ده د ویلې په ریشکی باندې لیکلې دا شیر استاد جی د پد باندې شیر وې وو استاد جی بابا شیر د مخ نشو لری کا بابا ټول د ریشکونه رنګ دا موزګاری به د اشنغری کې ګرځي اورې چې شي دته د ریشکو باندې لیکلې طارق سی په عشق باره کې مو سب شیرونه لیکلې دي طارق دیوانه سی یار زما غو چې کوم دی کنه موجوده سرودی حال باندې ز ما ډیر کار کړی دی ها وا نو کستا اجازه ته مړتا اجازه په معنا لې دا پری دا مار ته پوسګو دا به دې خواږه دا تخت مو نه وای بیگم اوس ز حاجی مسلمانان طارق صاحب وې ته مال کرز را کا وا مړ استاد جی
زبطاله کرا زر کوما دا خوتا ای ام اف ته زان ته بدا کی کرن یار نو ها ها ته چنین زبطاله کرا زر کوما وای استاد والله یو خبر در تکوما ته چرته دویم جنم کی خو کرزدار نه وی نه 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 نو بیا سنگ وختینه قرض پز نه خته ما خزا دا مشاعره برا غونډوم ټایم هم دومره نشته دی د فرمان کاسکر سے بارے کې سوای دا روانه مشاعره موږ دا وی په شان کې کو سمو خیال دی ان شاء الله روانه مشاعره هغه مایک جی مایک دغه دی دا شعر وړه غزنت مخامخ استاد جی یو شعر درته تازه وې ما ها و زماده جانان زلپی خوری دی واه زماده جانان زلپی خوری دی او ډیره تیری دی والله خپه می خارخ کوینا دا مې ته جانان زلپی دی وختي مې تیرونی ولې خو ماته څه پته چې ویږي اچولې اورې استاد جی ولې مې ظلم کړی دی استاد جی دا جینکۍ نه دی ولله ټولې چا میکپ یې کړی استاد جی او چا پکې دا ویښته لګولی استاد جی دا څه دی وي د جانان زلپی د جانان زلپی دا ته چې کمړه وایي ښه مې کړی دی تارک صاحب او سی دنه ته پوس کولې شما اوکی اوکی ستا نظر لګی کنه دونه رنجنی مګری ځلمه دته ګوره ولی او سپوره پتا کې او په مای کې ما سفر کړې استاد جی دګي په مای کې نو دم د مای غوندې تک تور غټوپای په سر دو دلتم دادې تور دې نو پکار دې جما داسې کړو چې ارشاد نه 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 دې مګری دې موږ چې څنګه چلې نه یار ستا پکې سدي په مور ګرانی خزا مشاعره به ختمو جی مشاعره به ختمه استاد جی خو یو خبره درته کومه د ده چې کوم شعر وویلو دا زمو استاد جی زه اوس پوه شوم دا وختي ما نه پرېوتې استاد جی دا د ما نه پرېوتې استاد جی یو خبره درته کومه جنگ